نن پور ایوله سرځی کیږي چې د افغانستان ټیکوانډو د ملي لوبلوی شمیر لوبغړو د کابل په پا ځانګر پارک کې تحصن کړي دي د هغه څل پاره چې دوی ادعا کوي چې د افغانستان ټیکوانډو د فدراسیون مشر د دوی حق خوڑل دي او په اختلاس کې لاس لري د دا ټیکوانډو د ملي لوبل د لوبغړی وای چې ستونټه چاپانر نن دکړي او اود دو دوی په جاري لاسلیکونو د حکومت لبودجت څخه پیسې ستر شوی دي تر هغه چې د خلکو او لوبغاړو حق تر لاس نه کړو او هغه کسان چې لغلو خائنینو څخه ملاتړ کوي د هغه پر وړاندې باز مخېمه همداسي ولاړوي په هدف از یک خدمت کړم به و وطن د دې هدف لپاره چې دی وطن ته خدمت وکړو په زر افغاني د میاشتي تنخواه به هر تزو او لوبې کو خداس کسان په فدراسیون کېشته چې مالی فساد کوي دغه لوړ په ډلکه چې لملي لوړل څخه استفافه کړې د اولمپیک دزلمیډل ګټونکو روحرانیک په هم شامل دي چې اوس له افغانستانه بهر وتل دي د ټیکواندو د ملی لوړل روزونکو بشیر ترکه وای چې د حکومت او دا اولمپیک د ملی کمیټې د نه پامنارنې عمله لوړ نههلی شوې دي پلیز د خدای رحم وکي توجه وکي د غاصب نه د غلونې حمایت م کوي دلته اتلان ناس دغه خایمکه 27 متره مونږ د ارګ د ریاست جمهوریت مونږ فاصله لري دغه ټیم پلاس کې حسنات د ټیکواندو د فدراسیون سیکرټری جنرال میرويس بهاوی چی پریتور د چی د لوباردو پیسو په ور کېدو کې لاس لري دغه ټو پر را ډول سره وای چی روحولان یک پاپړه تل دی چی د ټیکواندو فدراسیون او اولمپیک کمیټه ته درخواست ورکړي له هیواد بهر تل لدی روهلان نیکپا د مخکي ویلي وچي په ورزشي بنسټونو کې د فساد دشتون لکابلہ ورزش ته دوام نه ورکوي. زاهران... دا یو مشکله کې روهلان نیکپا دا ښه ظاهرن په فدراسیون کې دستونزو له عمله روهلان نیکپا به هرته تللی. مونږ د غستونزو لپاره غونډه وکړه. خو روهلان نیکپا نیت تلوچي نیوزیلند تلارشي او هله د کډوالي غښتنه کړي. فکر کوم منل شوې دی. د ټیکوانډو د فدراسیون د معلوماتو لمخې ل کال 2012 سم خرابدي خو د اقتصادي سنځو ل کابل افغان لوبغاړي په منظمه توګه پنړيوالو سلو کې ګډون نه دی کړی او دا د دې لامل شوه چې پنړيواله کچه افغان لوبغاړي په درجه باندې کې هم خوره راټیټ شي د اولمپیک د ملي کمیټې او بدني روزن د ریاست د بریدو څهوروس ته د ټیکوانډو د ورزش په برخه کې دوه فدراسیون نه فعالیت کوي د اولمپیک ملي کمیټه وايي چې دوی له غیر قانوني فدراسیونونو څخه ملاتړ نه کوي امې ته نن هم وورس کور ټول لو بغړی په یو فدراسیون کې شاملې دی شي او یو ځل ټاکنې ترسره کړي خپلستون زیه قانوني لارو حل کړي دوه فدراسیون نه منلوني دي او مونږ یې پرسمیت نه پیژنو دا ته حسون کوم چې وای چې ترڅوې حق ورکر شوی نه وي دوی خپل تحسون ته دوام ورکړي او د افغانستان د حکومت سره غواړي چې دغه مسلیتہ جدي پام ورنه وکړي